Quase parou no braço para pinzar la savana ziat no magari da shudul forta yana cum ta dashat garda chevi a gata wachidal da parou no ras khabara da nur hum lal distuna shuru di zarna band malgari zama usam pa jeluno kiri pa ke aksar student thi che classuna schooluna aga arshi patki paper dui na khlasavi no pakhpala riyasat riyasat pa dese de riyasat idare خا ټیک ټاک تر هاګری کوي دا په سلګونو د سکول ماشومان د یو د سوري د کالج او د یونیورسيټیز باندې نیولې دي هغه پیپر شروع دي دا ته وای اگزام من راولم نو تر ټولو لوی تر هاګری خو دغه ده چې یو سړی د امن جرګې ته روان وو تا نیولې ده تر اوسه پرې نه خلاصوي تا په زرګونو کسان ځوانان چې اکثر په کې سټوډنټ دي د یونیورسيټو هغه شډل فور ته یعنی د دهشتګردۍ لیست ته واچول تا کومه کیسه ده نو موږ خو سړی دی خو البته له بل اړخه مسلسل تشدد لګیږي. Sama.